يو څه قیمت دی د 10000 روپے 10000 روپے هاجي او دا کوم نسل دی د ایرانی نسل دی ایرانی نسل او فائنل ریټ به صحیح فائنل ډیر به 9000 روپے وي اسی دا چې څوک ان ټرین اخلي څومره ټیم اخلي پر ټریننګ دا خو بس ټریننګ دی دا اوس نه دا د ورکوټوب نه ټریننګ شوی دا درې نیمه میاشتو باکی دی تر وګوره په 15 کې مجاهد بھائی ته دې په څه ریټ سره دی د دې 15000 روپے دا په کورزی لکه غورځولې دا هاجي دا به واپس راځي وزانه کوي دا لکه به واپس راځي دا دی خپل سیزن دی لبنو دا به ډیر پوسه جوړه دا جوړه په 300 روپے 300 روپے رسوم رټ مودي دي دا د پیندیش تر جوړي ما شاء الله او دا به کله شروع کوي په سونه نه دي اگیا نه باندې دا پاره مې ناظرین السلام علیکم علی حضرت بادشاہ د خبر سوشل ټی وی سره تاسو په خدمت کې حاضر ده دا برډز مارکیټ ته سه فن منډه دا نو تاسو ته بزاز تاسو د ډیمانډ مطابق نن تیتران هم خیمه او تنظیر به موږ ته خیمه بټر هم ته خیمه د دیپاریانو نمبر هم تاسو سره شیر کوم تاسو وینا و چې تاسو موږ ته چرګان او ساروی خو خی اسونه هم خی نو تاسو موږ ته برډز خی نو نن به تاسو د سه مرغې خیمه ان شاء الله چې تاسو به خوښ شي او راځي زم سره اوسه د برډز مارکیټ د چکر لګو او دا معلومات تاسو سره شیر کوم راځي مو سره اوسه دا کال تی تر او دا کال تی تر او دا کال تی تر بچی دي دا کال تی تر بچی دي ها وو ما به دخل دا کال تی تر سمره مو دي یاره دا پاروزګانې بچی دي نو لکه یو کال دی ها وو څه قیمت کوي د دې شپږ زره وایو او دا خواته بچی دي او هغه بچی دي یو سندیا دی یو وطنی دی دا دغه څه قیمت دا هغه یو شپږ زره وایو ما دی وطنی بچی سالور زره وایو په دې کې دا بچی قیمتي که نو بچی بچ په خپل خصمانو کې نو هغه خه خبرې او دا خو لکه بس غړ تي کړه بس پته نه لګي چې مخکې څنګه خصمانه کړی دا او ته به څنګه کې کنه نو دا فرق پکې دا غوړ بچی لکه لون مزره یا کپوزه ته جوړه او کپړې ته غړې او ټوکرې ته جوړه دې دا غوړ بچی شې دا غوړ تربیت اسانه دا غوړ تربیت اسانه یا نو تاسو نوم او ټلیفون نمبر راته باغ جمال منامه په اسانه مو 0301 899 376 دا می نمبر دی صحیح ده صحیح کور ته څوک راځي التم سیل هغه ځای کې مده کوا سره شغل ولا خولې شو ولا کا غټه خبره ده چې دوه دانی ساتلې شو کنه موږ سره لیسن صرف د دوه دی تجهیزات نشي ساتل نه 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 یې سو انلاین سر باز خلک کولیږي هغه تاسو لګی کی ها وا هغه لکه ویډیو خلکو ته ورسو ما او ویډیو چې څوک غواړي کنه مارغه ورته ویډیو خې ما ناروم او همدا سم ورته خې ته دې په څه ریټ سره دی د دې 15000 روپے دا په کورزی لکه غورځولې دا ها او جی دا به واپس راځي وزانه کوي دا لکه به واپس راځي دا د خپل سیزن دی لبنو دې ټیم کې دی بڼه غورځي دا دې په تلګي دا سمره مو دي او جی ها دا دوه کال ورکو تارو دي فائنل ریټ به سي یا جی بس موږ 15000 غواړو کم از کم یو سړی سره سودا جوړیږي خامہ خاص سره ډسکاونټ کوي لګنی پرېږي درا پرېږي سودا په یو خبره نه جوړیږي کنه او جی تاسو سره نور څه جی ان شاء الله به برا سره بالکل ما او جی خپل نو ټلیفون نمبر زمانو مجاهد دے او واتس اپ نمبر می دے 0393-96-383 جی خبر څه دین کې ما او څوک ما سره رابطہ کول غواړي زه خو په اعتماد سره دا کسان ما پیژنې زه به ډیل کوم ان شاء الله په اعتماد سره او چې کوم شي زو خېما هغه شي زو کوم جو دا ګروپونو کار نه دی دا صفا کار دی وروره ګروپونو ولا د نمبر نه کړي خلک به اعتماد کړي نشي چاره نه لګي یو شي زو خې بل لګي مونږ به کار نه ان شاء الله راځي چې کوم خایو ا به لګو ټوټ چې دا ناشو ودا ولیکي دا یخشه به دی دله چې بروپین د وای وار کې یو ساس کې بس کافی لټ کیږي وس ها ماشا الله دا خو بیا چرګوډ بم داسي او او چرګوټي مر سره کیږي زرک تنظر دا مو سره کیږي اول به بروپین سره به وګوري بروپین سره ټیک شو صحیح ده ټیک نه شو بیا بس ری ماکسل ور کې ها یا کیږي هغه هم په هغه مقدار او ما کې یو کترا ډیر ده بس د دې وړو کې شي یو کترا ډیر دا به سمره دی درې ورځې سار غرما ما خام یو یو ساس کې سر درې ټیمه دا بټیر پوسه جوړه دا جوړه په 300 روپے په 300 روپے رسوم رټ مو دي دي دا د پیندیش تر جوړه ها ماشا الله ها دا به کله شروع کوي په سونه ماشي دي اگیا نه باندې دا پاره مې اگیا مندون شوړې جمعې نه سمره مو دي پس اگې شروع کوي دا چې شپږو مې شي بیا اگیا شروع کوي ها صحیح صحیح دا خلک خوراک لري زیات ویګا ها وا وا خوراک لري دا اوټل کې دا خرسي پنجاب کې ډېر رواج دی پنجاب کې پنجاب نه راځي پنجاب نه راځي ها وا دا پنجاب نه راځي لاهور نه پاس یو زیدې الته دا انډې پې کوي بیا بچی کې بیا دې خورا پاس کوي ناظرین تاسو ته بټیر دوباره چې وره
د چرګړو او د دې یو نیچر دی کدی ته بیماری وشي ناری وشي دی له تاسو یو قطره بروپین ورکړئ درې ټیمه د ورځې دوه درې ورځې او هغې سره هم ټیپ نه شي نو بیا ور سره ایموکسل ایموکسل ورسره ورکوئ هغه انټیبایوټیک ده نو دا به د یخنۍ نه کېږي دا وزرې روا شي په ځان باندې مونږ به اکثر خاندو مونږ بیا واسکټ راچولی دی نو تاسو په هغه صورت کې یو خو د دې د یخنۍ نه بچ کوئ بل ته دوایي شروع کوئ کوم عام ماشومانو ته کور کې چې کوم دوایانې مونږ استعمالوو د انساني هغه دوایانې په دې باندې ښې راځي نو راځئ مونږ تاسو ته نورې مرغۍ هم کوي او سره سره مونږ تاسو ته د دې علاجونه هم کوي څه قیمت لري؟ د 10,000 روپۍ او دا کوم نسل دی؟ دا ایرانی نسل دی ایرانی نسل دی فاینل ریټ به صحیح فاینل ریټ به 9,000 روپۍ وي اسې دا چې څوک انټرنډ اخلي څومره ټایم اخلي په ټریننګ دا خو بس ټریننګ دی د اوس نه دا د ورکوټوب نه ټریننګ شوی دی دا درې نیمه میاشتو بچی دی دا به څومره نور غټېږي نو دا خو اوس هم دی کې اووه میاشتې دا خو به ډېر غټېږي هګۍ دا څومره کال پس یو کال پس هګۍ نر دی نر دی نر نر دی ایرانی نسل دی ایرانی نسل دی صحیح شو ناظرین تاسو کوته دا ګوره په اسانه باندې ټرین کېږي که تاسو اخلئ نو دا 10,000 روپۍ دی قیمت وي او بیا تاسو سره به رعایت هم کوي دا تاسو ته مونږ کوي لاندې دا تاسو وګوره دا پرېښودو ماشاءالله الوزي او دا واپس هم راځي سفر منډی ده او د تیتران تاسو ګورئ په لږ پنجرو کې ماشاءالله دا ګوره غوښتنې ته اچولي دي خوراک او هغې سره خوراک کوي نور هم تاسو ته مونږ ښیو مونږ سره اوسئ په دې کې دا ورکوټې چې دي دا ذات ورکوټه دی که نه دا بچي دا د کمی دي دا د کمی دي دا جوړه په سوره دا جوړه مې لویږي 6,000 روپۍ 6,000 یعنی ایرانی شو د کنی شو او نور د کی کوم قسمونه دي کې وطني مرزي وطني هاجي دا زیات په کوم ځای کې پاکستان کې وطني هر ځای کوم ځای کې دشت وي هغه کې به خام موجود وي یا غټه دیره وي قبرستاني هغه کې به موجود وي نه تاسو خپل بریډینګ نه کوئ نه مو خپل بریډینګ نه کوو نو وزګاری کو ورته خپل ګران کار دی ګران کار نه دی هغه ته بس بیا خر سوال خستل نه کیږي هاجي خدا تاسو سره 15 کې 1000 ښکاری د دې سری دی خو وای 5,000 فاینلی ورکاو په 14,000 روپۍ د شپږو میاشتو بچي دا جوړه په 14,000 باندې هاجي د شپږو میاشتو بچي دي هاجي نو دا چې ته اوس پرې دا بلوزي نه نه دا خو کور کې کوئی کلاو ګرځي دا الوتو ولا نه بس دا څنګه چرګو غونده کې مختشي بس او دا څه کلاو ګرځي زنجيري ني ناظري غټ په ګم دي واړه په کوم دي جوړه دا د پسو دا غټه دا جوړه 17,000 روپۍ 17,000 خو په دې کې موږ وکتل چې ایراني تیت دغه چې دي دا چکور زرکان چوته وي اډر غټ غټي دا هغه فارمي وي فارمي وي فارمي وي به هر مسکت نه راځي وو او یو زبل جن راځي نو هغه غټ وي فارمي وي فارم والا وي اچھا او سنو مو ټلیفون نمبر زما نوم سید اکرم دی او نمبر دی 03018 96 31 دا مې واتس اپ نمبر دی